دغورتا پیمنٹ کو افغانستان نے خودی منے چوک سیاست مکا دا کرنا افغانستان مولا اسی نہ رکھڑے تو پیسو یا رکھڑے پیسے مولا اور کڑی او پیمنٹ اور تکڑے او دل ٹول سانی ہزی موار چے دا این سی دا تکا جن سی غفلت وچ نہ دارت شگی صوبائی وزیر ته زمند نه سوال کړم چې دوه کمیټه ده کینې دوه چا چې غفلت کړای دوه لا سزا ورکړ شي تاسو په باندې ډېر ستړي وای دا درې ورځې شونډې وسم وچی ډېر تکلیف ډېر ستونزو کې ولا چې په 2018 باندې دا پلاس شو ما په دوه شپې دوه ورځې تورخام کې ومنن درې مورته چې نن هم تورخام کې یو دا مومن والا چینی دا مومن والا دا انڈیا نا رادرو می چن بورے کی او دا چینی دام کے ڈیا ڈی میں چھوے دا جول دل لکا بی دیا دا بنیا دم پکی یری گی جول دل دا ټیم ایمل خان موږ سره موجوده ده د درې ورځې درې شپې ماشاءالله خدمت یې چانه پټ نه دی دی شپیک شیر سره چې کم شانه بشانه ای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن زه خپل تقریبا شپږ ورځې کوم تر خام کې کلیرنس کار کړم او دا اوسانه هر هغه لیا په دې کې موږ سره ټول ایڈمنستریشن ریسکیو پولیس ډیپارټمنټ ټول خو همکاري وکړه او د ټولو سانی هیڅ موارد چې دا انرژي ده ځکه چې نسې غفلت وچې نه دارت شوی هر سړی انرژي ګرمۍ هغه ذمهوار ده دغه غفلت ذمهوار انرژي ده کسټم په ټایم باندې کار کا او ګیټ پاس ایشو کا دوی یا بېچاته کوي دوی خبرې زه سپوتار کوم چې دا دوه ورځې سانی هڅه شوې ده تللی مجد پورې ګاډي ولاړو هغه ګاډي اوس په دوه ورځو کې کلیر شو او دا به په شلو ورځو کې نه کلیر ده دا ولې کلیر شو دا مافیا ده په دې باندې کمیټې کې نه زه خپل صوبایي وزیر ته زمند نه سوال کړم چې دغه کمیټې ده کینې دغه چا چې غفلت کړی دغه لا سزا ورکړه شي او دغه واقعې ذمهوار این ال سي کنسټرکشن والا دي ځکه چې دغه دا سلایډنګ کېده ورته پته وه په دې کې بارود استعمالو په کار وشي دلته دا لاره نه پرېښوده اوس په دې بند روډ کې کم از کم 500 ګاډي کلیر شو دا په کوم وجه باندې کلیر شو دا خو یو ښکاره خبره چې دا چا ودرولو د پیسو لپاره تیګا خو وزیر عالم راغی ګورنر عالم راغی هغه څه وویل کنه وزیر اعلی ګورنر راغی چونکی زه یو سیاسي سړی یم خو ګورنر راغی تش بوډو فوټو سیشن نه کوم سره مونږه خبرې مروانه وکړې هرتال غونډې مرته وکړه ورته ومې چې په کار دی چې دلته مشینری را لګي غونډ صوبې حکومت ته تر نه ولې مشینری لګه بل څه لګه دلته ما په خپل دوه کړې نه ما په خپل پرایویټ ارنج کړی وو خو بیا ای ډي سي نومان سیم شکریا ده کوم چې هغه ټول ارس شکریا هغه ټول پیمنټ هغه ومنا او په کایا چې کوم تیلی د ایف سی کمانډین او کوم انجینیر واز بریګیډیر تیمور سے مونږ ته ډیزل پرووایډ کړو دلته د روټې سپندو باسي پښمنی افتارای صفا خبرې الله ریا کی مرا ولی روزماته چې دا خو زمونږ ته سابقه سنیټر موجوده وزیر تاج محمد پترو باندې مونږ ته راتر می دته ریسکی والے مخری لارې والے مخری مزدوران مخری ټول خلک یې مخری چونکی ډومبه روزا نه چا پښمنای کړای نه چا ورو افتاری کړیا خلک خپو دیو جن مس انډرستانډینګ اوس هر څه کوي ایڈمنسٹریشن هم هر څه کوي تحصیلدار صاحب ایسی صاحب دا ټول راتر می په او خاص کر زه ای ڈی سی نو مان ډیر شکریا ده کوم ډیر کوآپریټیو هم سره دا چینیا دا مومن مومن دا مومن والا چینی دا مومن والا دا انډیا نه راتلو می ټن بورې کې او دا چینی دام کې ډیر ډیر میچ شوی دا دا اجی اتیک مومن کوم مالک هغه چینی دا او دا تر غام کې لري انجن مونږه بلو لګلی نور څه سو په دې کنټینر په دې کانټینرو کې سن ډرای ګوډزو چینی وا زیاتره پاکستان چینی وا ایکسپورټ چینی وا پاکستان والا چې کوم سن میلیون درمی او ترانزټ چینی وا دا اورم ترانزټ چینی لګیدل سیمنټ هم په سیمنټ هم کې خراب شوی او نور داس خاص شپ کې نشته
تاسو خو باندې ستړي وې دا درې ورځې شونډې وسوم و چې ډېر تکلیف ډېر سنجو کې ولا چې په دوه ټاره باندې دا پلاس شو ما په دوه شپې دوه ورځې تورخام کې ومن درې مورې ته نن هم تورخام کې ته خدمت ته په مکمل چې الله پاک به اجر راکړي نه ریاکارې پاره نه بل سیاست ته پاره زه خپل ایجنټ یم ما باندې ایجنټانو حق دی زه تورخام کې شلو کلونه سینیر ایجنټ یم ما باندې ایجنټانو حق دی ایجنټانو خدمت او نمائندگی وکړم څو لاشونه راووتل او څو پکې پاتې تقریبا پنځه پورې زخمیان دي شپږ پورې لاشونه راووتل څلور پنځه امکان لري چې راووځي خو دلته کار ډېر تیز سره روان دی اوس پرون چې موږ احتجاج د ګورنر وزیر الله خلاف وکړو هغه احتجاج په وجه د نن کار ډېر سموتلي تیز روان دی خلکو ګیلهمنو چې کرین نشته کرین خو دوه درې ولاړ دي که نه اوس هر څه اویلیبل شو کرینونه هم اویلیبل دي یو کرین موږ افغانستان نه ڈی سی سیب اور ڈی سی سیب ورته پیمنٹ کو او دا کرین نو ته خلق با سوشل میڈیا باندې غلط افغانی کا دو پیمنٹ ڈی سی عبد الناصر سیب اور ڈی سی نو مان سیب دو ورته پیمنٹ کو افغانستان نے بدی باندې څوک سیاست مکا دا کرین افغانستان موږ له اسی نه راکړی په پیسو یې راکړی پیسې موږ له ورکړي او پیمنٹ ورته کړی نو مان سیب ورته پیمنٹ کړی ڈی سی سیب چکو مې میسج چک پیغام اخر کې پیغام دا کړو چې نن ډېر خسته شپه ورځی او دا چا فوتګی شوی هغه ته دعاګانې وکړو او په اخره کې دا خبره کړم چې دغه انکوایري وشي چې څو ګناهګار یو د غریبو خلکو له چې چاپ کې مال خراب شوی مال چلو پریا چاپ کې لا رہے او جانی او مالی نقصان شوی هغه حقوق ته وکړه شي کا ان سی نه کا کوم ډپارټمنټ نه ډیره مننه د ټیم را کولو علي تاسو له جوړونه ډیر کی پلس تاسو کومر کې برکات واچي مهلات می شاکات خدمت باندې عالم ملويږي نو ان شاء الله تاسو له الله سلا دې ډیر کی مننه چالو سي ماشاء الله د خدمت چانه پټ نه مونږه ګورو په سوشل میډیا باندې شپه ورځ لګي د ترخم کی وی د تاسو کته چې چيني بوره بوره ورځي دلی دي دا حکمت لګ را ولا د کنټینر تاسو کته شي لاندې بوره پکې وسم پرتی ماغه سي یقینو کا دا کہ ډیر داسې مالونه مالونه خو زده وي کنټینر جاسم ساری وخړو په چې کم لاشونه بګي پراته و سم نو دعا کوي رب نا امید دی چې ان شاء الله د لاشونو هم زر نظر دی کور شي دا غزي بګي چې کم نه زخمیان دی غولم دعا کوي چې کم نه دی واره صحیح اغه له دعا کوي چې الله دې له زړه صبر ورکی ولې دا سي افاتونه دا سي تکلیفونه په مونږ باندې او پښتانو بیا خاص کر په مسلمانانو باندې الله مره ولي نو دعا کوي ان شاء الله دا کم تکلیف دا کم داډ راغله دا مونږ تاسو په واسطه باندې کیږي زمونږ د مشران نو امیدونه چې ان شاء الله دا کار او زر نظر ریکور کی ډیر مننه خوشاله آباد اوسئ په سلام بنیادم پکے ارے گی جل جل لکا بیجا